السلام علیکم ورحمت اللہ حافظ محمد وقاص صاحب خدمت کے حاضر نن دا خوشحالی موقع دا او ډیر یو پوزیټیو ریسپانس تاسو په سکرین باندې من نن حاضر کړی دی دا بلو ورلد سٹی اسلام آباد کې یو ډیر عظیم او قدیم جماعت بلو مسجد واقع دا افتتاح شو او یو خو صرف افتتاح کېدل خو بلکې د کې خوشحالی او خوشخبری دادا چې دا افتتاح هغه کسانو کړه کم چې نن په ټوله دنیا کې یو عظیم وفد لري یو عظیم ډرامه اور توغل سیریز باقی د هغې خلافت عثمانی اجوندی کی ټوله دنیا نن هغې سره مینه کی ټوله دنیا هغې سپورټ کی ټوله دنیا هغې ته دعاګانې کی نن هغه کسان راځي بلو ورلد سٹی اسلام آباد کې د جمعات باقی د هغې افتتاح وکړه لږ حیران کن خبر هم درسره پیش کړم چې یوه هفته تقریبا وشوه چې موږ ته ډېر زیات ټلیفون روان دي چې حافظ صاحب دا ترکی وفد ولې خپل پلان کینسل کو ولې دی دا ممبرشپ پرېښودو یا ولې دی د بلو ورلد ته راتلو انکار وکړو لکه ډېر زیات د خلکو سوالات موږ لږ تنګ کړي غوندي وو خو موږ به هغې ته صرف یو جواب ورکړو چې تاسو یقین لرې او تعاون کوي مې خپل به ان شاء الله خوشحالي تاسو ملاوي کم کسانو چې په موږ باندې یقین وکړو نن موږ ثابت کړو چې موږ په کم سکرین باندې تاسو سره ویډیو ګورې دا دومره ډېر کسان چې راغونډ شوي دي دا نن په بلو ورلد سٹی اسلام آباد کې د بلو مسجد واقع د افتتاح وشو الحمدلله دا جمعه چې کوم دی دا د ترکی په نقشه باندې په ډیزاینیشن باندې په نظریه باندې ان شاء الله جوړیږي با او یو بل مزیدار خبردار چې یو دوه میاشتې مخکې د کیډیټ کالج افتتاح چې کوم دا میجر جنرل صاحب کړی دا نن هغه اولنی منزل چې کوم دی الحمدلله مکمل کېدو والا دی هارس مسکټ 3.5 کلو میاشتو شو چې افتتاح شوی وه نن په 125 فیټ کې هغه ولاړ دی واټر تھیم پارک افتتاح لاندې شوی ان شاء الله هغه ډېر زر کېږي هغې کې به ان شاء الله منسٹرز راځي امبیسیڈر به راځي او هغې ته باقی د لیولنګ شوی دی هر یو شی مکمل شوی دی نو دا بلو ورلد سٹی اسلام آباد د خلاف ډېر زیاتې پروپاګنډې شروع وې چې یاره جی دا خو نه راتلی کسان نه راځي پرې خود اوسه چلې هغه چلې نن هغه کسانو دپاره چې پښتو کې ورته وي که نه چې وی په ولاړه مې درته ثابت کړو په ولاړه یعنی د هغې ذهنه کسان لا خوځېدل نه چې ثابت شو ده چې کله په دې پاکستان کې یو پروجیکټ کامیابیږي یا یو کس کامیابیږي دا مونږ کې یو ډېره غټه بیماری ده چې مونږ د خپل د حسد د لاسه د هغې خلاف پروپاګنډا او منافقت کو مونږ چې کله یو کس مرګري ګور چې دې کامیابیږي نو مونږ ته څه تکلیف راځي ته پدې ته ولې زه په دې نه پوهېږم حالانکه چې مونږ د چا په کامیابۍ خوشحالیږو نو الله به مونږ ته راکړي چې مونږ د چا په کامیابۍ باندې مخالفت کو سازش جوړو منافقت کو نو مونږ بچر هم کامیاب نه شو ما په ټول ژوند کې داسې کس نه دی لیدلی چې کم سازش کی منافقت کی واقع کامیاب شوی ولې چې دا الله تعالی په هر یو کس په هر یو شی باندې خپل رحم کی دا بلو ورلد سٹی په دومره کم قیمت کې چې دا دومره مشهور شو کامیاب شو قدیم شو دا صرف دې کې د عوامو یو تعاون دی سپورټ دی او د الله خصوصي باندې فضل دی دا هغې وجه دا ده چې دا ویلفیئر سکیم پروجیکټ دی په دې کې یو غریب 7000 کیس ورکوري شي پلاټ اغستی شي تاسو ماته چرته سوسایټي وخوي چې په 7000 منسو پلاټ اغستی شي اغستی شي نه نن چې بلو ورلد سٹی په 7000 کیس کې پلاټ ورکینو خلک وی چیر دا خو فیک دی دا خبره صرف د پروپاګاندا او د مخالفت خبرې دي تر سازشونو خبرې دي چې کم کسانو مخالفت کو نن اغیو کته یاره دا خو اغه ترګي او وخت خوراغه اغه مشهور ډرامه او تغول کسان خوراغلو نن چې اغه ته بسمه تکلیف شوی چې یار مونږ خو په انټرنیټ باندې په سوشل میډیا باندې مشهور کړو چې اغه د بلو ورلد سٹی نه خپل مخالفت کو ار سے کټ کړو نن خو غیرالو ادا لا ټریلر دے دی اصل کردار لا پاتې رې دا خبره زما یا ساته چې دا دی لا اصل تصویران پاتې تصویر کشي چوتي اغه لا پاتې دا تاسو بوس د بلو ورلد سٹی ان شاء الله ډیر غټ غټ خبرونه اوره چې کم کسان اوسه پورې سوچ کی چې یاره بلو ورلد کې انویسټمنٹ خنه دی هغې ته موږ خواص پوری شنو ولې چې موږ روزانه ویډیوګانې ورکو چې یاره تاسو انویسټمنٹو کې څه مسئله نشته رے خو بیا هم د هغې ذهن ته خبر راځي موږ ته خواص کوری شو چې تاسو انویسټمنٹ اوکے
چې یو پروجیکټ د ترکی مشهور ډراما مشهور اداکار رازی او خپل پلاس باندې د دې جمعات افتتاح کی او ډایرکټ د ایئرپورټ انټرنیشنل اسلام آباد ایئرپورټ رازی بلوورد تا تاسو ماته هوا ہے چې دا هغه کستی بلوورد سره سم مینا ده د پروجیکټ سره سم مینا ده هغه کسان چې د دنیا مشهور کسان دي دا پروجیکٹ فیک ہو کنا اگے بچرے ہم دا قدم نہ واسے بو یرا مون غزان خو نہ بدلا مو چے دا سی پروجیکٹ زو چے دا اگے خلاف پروپیگنڈا دی دا خو خراب پروجیکٹ مون نزو نا اگے تے دے پروجیکٹ حقیقت پتہ وا چے دی کمی وادی کڑی دا مکمل کڑی دی چے کم کار کی اگ خپل محنت سر روان دے زکا اگا کز ایئرپورٹ نہ ڈائریکٹ راغ افتتاح اوکڑا کنی اگا خپل عزت محسوس ہے اگا دا سوچو نہ کچھ یار جی کزلڑم ادا پروجیکٹ خالی پورو تے بما دی افتتاح کر زخوب بدنام شب خو نا اگا تا پتہ دچ بئی دا پروجیکٹ کامیاب دے سکا اگا راغ ہے تا پتہ رچ دا دی دا جمعات دا ترکی پ نظرے جوڑی نن اگا افتتاح کر دا ٹول ممبران دا پر خوش خبری دا مبارکی ہو تو خپل طرف نہ پراپرٹی نامہ گروپ نہ اپنا پیش کوما او چاج اوس پر انویسٹمنٹ نہ کے او چاج اوس پر انویسٹمنٹ نہ کرے اگے تا خواس کوما گزارش کوم چراشے دا کنٹیکٹ نمبر منے رابطہ ہو کے انویسٹمنٹ اوکے انشاءاللہ خوشحالیاں نے بتا سو ملاوے گی انشاءاللہ فائدہ بتا سو ملاوے گی انشاءاللہ خوشخبریاں نے بتا سو ملاوے گی نزو آخر کے صرف تاسو خواس کو ماں چٹیر سوچ میں کوے چ سمنا د یو پروجیکٹ خلاف پروپاگنڈا جڑے گی تاسو دم خوشحالی کے بولی چی چوشی کامیابی کے ناغ خلاف پروپاگنڈا جڑے گی دا ناکام شی خلاف خوشخبری نے کی بولی چی آغاز میں ناکامی چ کم کامیابی کی داغ خلاف خلق سازشوں نے جڑی نہ ددی مقابلوں کے ددی پروجیکٹ سر تعاون کے دا سپورٹ کے ددی تستاسو سپورٹ ضرورت ہے نن چی دا تاسو سپورٹ کوے تو پروجیکٹ میں کامیابی کی محمد وکاس لور کے اجازت ملاوے گی ان شاء اللہ ڈیزر یو نیو ویڈیو کے اللہ حافظ